डेट का बस सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। ये कुरान मजीद लगा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज्जाना मिनल क़ौमिल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रसूल व अफ़ज़लिर रसूल व अजमलिर रसूल व ख़ातमन नबीय्यीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहिस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। अस्तफ्तिहु बिफ़ज़लिका व करमिका बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना यत्लूना किताबल्लाहि व अक़ामुस्सलाह व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियह यर्जून तिजारतन लन तबूर। वक़ाल क़ाइदुनल आज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरिबुल क़ुरआन वत्तबिऊ ग़राइबहु व ग़राइबुहु हुदूदुहु व फ़राइज़ुहु औ कमा क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किताबुम मिनल्लाहि ला रैब फ़ीहि किताबुम मिनल्लाहि ला रैब फ़ीहि रसूलुम मिनल्लाहि ला ऐब फ़ीहि शरीयतुल्लाहि लिल इंसानि तिबयानु
وكل شيء سوى القرآن خسران. شوق سر درود شریف ہوئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز حاضرین کرام، باقی تمام سامعین اعظام، نن پنځلسم تاریخ د جمادی الاولی 1440 هجری باندې ستاسو د جامع مسجد کی د ماشومانو د قرآن کریم د اختتام په سلسله کې راجم شویو. ډېر یو لوی مبارک مجلس دی. د الله کتاب هغه ویلې شوی دی، زده کړی شوی دی، او د دې خوشحالۍ مناوولو دپاره هغه د مازدیګر نه په دې خوا دا پروګرام شروع دی. تاسو شوق او مینې جذبې سره د علماء کرامو بیانات واورېدل. خصوصا مانا وړاندې زمون محترم رور ډیره عالمانه وینا وکړله. په ډیر لږ وخت کې ډیرې درنې خبرې وکړلې. دا علما دي دې سمندر کوزه کې بندي. نو زه به سیمه زما به څه خبرې چې د هغې د بیان نه بعد به کومه. خدای دې ملګرو حسن ژوند دی. نو د حاضرې په غرض باندې لنډې او څو خبرې کومه، خو ستاسو توجه به غواړم. د الله رب کریم ډېر لوی نعمتونه دي. مونږ انسانان پیدا کړیو، اشرف المخلوقات. بیا اللہ رب کریم ایمان نصیب کړی دی. اللہ در لزوانی در کړی دا، کور در کړی دی، اولاد در کړی دی، کاروبار در کړی دی. لیکن اللہ وی وذکروا نعمت اللہ علیکم وما انزل علیکم من الكتاب والحکمہ یعظکم به. لوی نعمت پس د ایمان نا آغا د اللہ کتاب دے، آغا قرآن دے. سوک د قرآن استاز دے، پد د اللہ لوی نعمت دے. سو د قرآن ازدہ کون کے دے، شاگرد دے، پد د اللہ لوی نعمت دے. د چا پیسی دولت پا قرآن لگی دو، قرآن والاو باندے لگی دو، دا د اللہ لوی نعمت دے. د چا وقت قرآن والاو سر تیر شو، دا د اللہ لوی نعمت دے. د چا نسبت قرآن والاو سر دے، دا د اللہ د مخا لوی نعمت دے. افسوس دا دے خجاما مونگ نعمت گنو، خکورا نعمت گنو، گاڑے نعمت گنو. افسوس دا دے ایمان شتا دے تسوک نعمت نوئی، قرآن شتا دے تسوک نعمت نوئی. واورا حضرتی یوسف علیہ السلام بادشاہ وقت دے،
زیری والا رالو بابا لزیر ورکی چه اے بابا یعقوب علیہ السلام ستا بچے جوان دے دے ستا بچے روغ جوڑ دے ستا بچے د مصر بادشاہ دے اللہ اللہ بابا د بچی بادشاہ تا خوشحال نشو تپوس کئی امام قرطبی رہے یوسف کے واقعہ نقل کرے دا علا ای دین ترکتا یوسفا اے زیری والا تچے رات لی زما بچے یوسف علیہ علا دین الاسلام ستا بچے آدھا اللہ تابیدارو تا چے کم دعوت معشوم توپ کی ورطور کرو دا مور جولے کی کما خبرہ دا لا الہ الا اللہ آغاز دا کڑے وا کلاو میدان خپریدا آغا دا جیل دا تورو تنبو شاتم دا لا الہ الا اللہ دعوت چلو لے دے بابا چی واوری دا وی آل آنا تمت النعمہ اس نعمت شو اس نعمت پورا شو چی کل دین دے کل ایمان دے کل دعوت الاللہ دے بس اس نعمت پورا شو یوازے بادشاہی نعمت نرے کنے بادشاہی دے فرعون بم نعمت وے یوازے جامع نعمت نرے یوازے گاڑے نعمت نرے کنی دا گاڑی اللہ دے یورپ سپولم ورکڑی دی نانا نعمت ایمان دے نعمت قرآن دے چا سر چی ایمان شتا چا سر قرآن شتا دے دنیا کے لا نور سغواری ایو سڑے رالو صحابی توی شلیدلی جامی دی سر بانے سر توری پخپوخ پی ابلی ور درد نشتا راز سڑیا بنگلہ در کو کور جیداد پیسی خزا کاروبار خبر یہ آگا صحابی سوئی یکفی بنا فضلا علی من غیرنا سبحان یکفی بنا فضلا علی من غیرنا حب النبی محمد ایانا مونگلا دا خبر دیر دا ٹک دے زا پسر بانے با سر تور ما پخپو باخ پی ابلے ما بدن بانے شلیدلی جامی دی ما جیب کی دانی درکن لگی خیٹ با زمان حروی ور در منشتا درک من لگی خو یکفی بنا فضلا علی من غیرنا مونگلا دا خبر دیر دا مونگلا دا خبر دیر دا حب النبی محمد ایانا مالا اللہ ایمان نصیب کرے مالا اللہ قرآن نصیب کرے زما زڑکی دا اللہ و دا رسول مینا دا سبحان دا دیر لوی نعمت دے زما عزت من پدی نعمت دا اللہ بانے شکر ادا کوا چتو قرآن والائی ستا بچے دو قرآن خادم دے ستا بچے دو قرآن نوکر دے ستا پیسہ پا قرآن بانے ہو لگے دا ستا وقت پا قرآن بانے ہو لگے دو ستا ناستا پاستا دو قرآن والا و سردا اے دایو وفادار کتاب دے دو دنیا دا ٹولی دوستانی دا بے وفادی دا بے وفادی یو دو قرآن دوستانا وفادار دا دادا سے وفادار دا دا قرآن دے پجون کی دوست دے دا قرآن ذلقدن کی دوست دے دا قرآن دے قبر کی دوست دے دا قرآن دے دو قیامت پو رزبانم دوست دے
دا قرآن دے پا پولیس رات بانم دوست دے او دا داسی دوستی دا قرآن وی دا لو جعل القرآن فی احاب کمی سینی لا قرآن رالو سینہ کی قرآن پروت دے دا قرآن عالم دے دا قرآن حافظ و قاری دے خود دنیا دا انسان کمزور دے دنا با گناہونا کیگی دنا با غلطی کیگی کلا وڑا گناہ دا کلا غٹ گناہ دا خلق لگیا جی مولانا صاحب دا غلطی اکڑلا قاری صاحب دا غلطی اکڑلا وورا دا نبی فرمان وورا لو جعل القرآن فی احاب کم سینہ کے قرآن پروت دے ثم علماوی تراخی دا پارا رازی اول خوبا عالم دا قرآن حافظ دا قرآن اللہ بخی خوزا چلو ثم کدے اون بخلشو گناہنو دا وجنا جہنم ہورتا پریوتو نو سردار دو عالم وی مہ ترکا زمانہ ترجمہ وورا چی خوندل در کی دا جہنم ہور کی دا طاقت شترے چی دا حضرت نوح علیہ السلام زوی کنعان سوزی دا جہنم ہور کی دا طاقت شترے چی دا نوح علیہ السلام ٹبرو بی بی موسوزی دا جہنم ہور کی دا طاقت شترے چی دا لوط علیہ السلام ٹبرو سوزی دا جہنم ہور کی دا طاقت شترے چی دا ابراہیم علیہ السلام بابا موسوزی دا جہنم ہور کے دا طاقت مشترے چی زماد محبوب محمد رسول اللہ تر ابو طالب مسوزی خواوری دا جہنم ہور کے دا طاقت نشتا چی قرآن والا وختم چی دے اغوس وزی مہ ترکا دے با جہنم کم دقا سناسوی دا جہنم ہور دے نشس وزولے قرآن والا خدا کمال لے دا اللہ پیغمبر باچ سوک پا سفر بانے لے گلو ڈلبے لے گلا تپوس بے اکو وستاسو کی چالا قرآن دیر یاد دے چی چالا با قرآن دیر یاد وی ذات دی امیریت بدیلا جمع ورکیو دی مشیری بکے اے پدی مسلبانی ادریگی نو قرآن والا با ادریگی صفنا تیار دی پری صف کی ملکانان شتا خانان شتا نوابان شتا حاجیانم شتا روجدارم شتا ہر مکتب فکر والا شتا دنیا دارم شترے اعلی عہدو والا مشترے لیکن پدی مسلاد پیغمبر چی ادریگی نو آغا بسوکوی اب قرآن والا وی یا ام القوم اقرأهم لکتاب اللہ وی زیدی مسلید نبی بانی چی ادریگی اغا سڑے با ادریگی چا قرآن والا وی قرآن والا اللہ پا اللہ بانی گران دی قرآن والا پا رسول اللہ بانی گران دی نو قرآن والا پا فرشتو بانی گران دی سبحان اللہ بانی دمرا گران دی چی قرآن والا وفات شو نو اللہ دے زمکی تاواز کئی اے زمکی ددی سڑی عزتو کا ددی مردہ خیالو ساتا د سرا گورا ددی لاش قدرو کا دد سینک قرآن دے وی دا زمک اللہ تگویا شیربا زخوبا ٹک دے اگا سو خوری کما چینجی با پکی وشی چی داغا نسبت قرآن سر نشتا سوال نہ پیدا کی گی چی رچا سینکی قرآن وی او خورو چینجی پاغ باندیو لگی گی سبحان فرشتو بانی گران دی اے فرشتی دا سی مخلوق دے چی نہ نر دیو نہ خزا اللہ زان لا یو عبادت دا پارا پیدا کری دی لیکن دا فرشتی دعا کئی ربنا وَأَدْخِلْهُمْ جَنَّاتِ عَدْنٍ الَّتِي وَعَدْتَهُمْ
ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم. اغا فرشتے د اسمان حملت العرش اغا دا اللہ دلبار کی جڑا کے دعا کی اے ربا دا قرآن والا دلا جنت ورکی. لیکن شان دو قرآن والا اچھت دے. دنیا کی زنو کری کو مانو مالا با پیسے ملاوی گی، زما پلار تا نملاوی گی، زما بچو تا نملاوی گی، زما بی بی تا نملاوی گی. لیکن قرآن یو داسی کتاب دے لگ دو زڑگ و گناہ کلاو کا. فرشتے وی یہ ربا دا قرآن والام جنتی کی، دلی قرآن والا مورو پلارم جنتی کے، دلی قرآن والا اولادم جنتی کے، دلی قرآن والا بیبیلم جنت ورکی. سبحان یو قرآن والا بانے ټول کورو بخلیش. سمرا لویا خبر دا اللہ پا پیغمبر ډیر گران دی، ډیر گران دی، ډیر گران دی. سمرا گران دی. یو موقع سے راغلی دا چې زما پیغمبر تر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اتلس ټوټې شوی دی. ډیر درد سرا شہید شوی دی. دا اللہ پیغمبر چرالو دا خپل تر دیش لیدلی بدن تا ادریدو، دا پوینو کے لیت پیت بدن تا ادریدلو. نو خلین یو خبر وطلا وی واللہ لا اقتلن بکا 70 من صنادید قریشنا.